دا نه دا چې سکو کولې شي وڅخه کا بګي راځه خیر را دي شي جګېګې زر در جګېګې راځه دل کې دی را بګي دسه نه هم دسه راځه بل کس در پسې راځي دلګدیر ته ګوره جوړ وہ بس ہی تھبر کا کوئی اوپر چکا رہے والا ہاں جلد کیا دے ہو جا تاس بدے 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 کی بدے کی دل قدیر بے پر خطر ہے اللہ دے خیر کی جرا فری نو جی آدا پ مزار آدا بس بھی کنا سړی پکې په څملي نه کنه څملي نه څمله ما همداسې نېغې نېغ کېنه نېغ راځه پکې څمله ما ته پکې څملي دوګه نور څنګه راځي